یو خو د ځوانانو ذهنونه بالکل کار نه کوي. سړی حیران شي اخر په دې ځوانانو باندې څه چل شوی دی. خو چې هره ورځ اوري دا ځوانان شکایت کوي چې داسې یو دعا ملا صاحب راته وښیه چې دا ذهن مې پې ښه شي او سبق مې یاد شي. ګورئ دوستانو، الله جل جلاله تاسو دا دعا په قرآن شریف کې درښودلې ده. کوشش وکړئ له هر کار نه وړاندې د الله نه دعا وغواړئ. نبي علیه الصلاة والسلام چې کله هجرت وخت نږدې شو، الله جل جلاله ورته دعا وکړه، وایي داسې دعا کوه: رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق. یا الله ما په خیر سره مدینې منورې ته ننباسه او په خیر سره مې د دې مکې نه وباسه چې ما ته کوم تکلیف و ضرر ونه رسېږي. د علم لپاره، د پوهې لپاره الله جل جلاله دعا غوښتې ده قرآن شریف کې. موږ تاسو ته یې را زده کړې ده. الله جل جلاله فرمایي: رب زدني علما. باید موږ تاسو دا دعا یاد کړو، د تل لپاره له الله نه دعا وغواړو چې الله زمونږ علم زیات کا، زمونږ پوهه زیاته کا. ګورئ دوستانو، تاسو باید صرف په دې باندې هم اکتفا ونه کوئ. تاسو ته څوک داسې دعا نشي درکولی چې تاسو فقط همغه ووایئ او سمدستي په اتومات ډول باندې ستاسو ذهن پیاوړی شي او قوي شي. د دې ترڅنګ تاسو باید ګناهونه پرېږدئ. ګورئ دا علم، دا پوهه، که هر علم ته یادئ، دا ګوره یو نور ده د الله. دا په مردار زړه کې څنګه ځای ونیسي چې ستا زړه، ستا ذهن، ستا فکر د هر څه له ګناهونو نه ډک دي. هر ورځ ته د سترګو نه ګناه کوې، ته په خوله باندې ګناه کوې، په غوږونو ګناه کوې، نو څنګه به دا ځای ستا په دې زړه کې ځای ونیسي؟ قدرمنه زړه دې پاک کا تر څو پورې دا علم، دا نور دی الله جل جلاله هلته ځای ونیسي، نو انشاءالله ستا ذهن به ډېر پیاوړی شي. علماو ته ډېر شکایتونه شوي دي د ذهن د کمزورتیا په خاطر، هغوی هم دغه علاج ورته ورښودلی ده. همدارنګه ای ځوانه، ای محصله، ای قدرمنه وروره، کوشش وکړه چې په مفهوم باندې تمرکز وکړي. مین آیډیا چې ورته وایي، تیوري نه څه شی جوړېږي. متاسفانه نن زمونږ استاد هم په تیوري کې بند ده او محصل او شاګرد او عام سړی هم په تیوري کې بند. هر وخت دا شیونه یاد که بله ورځ له یاده وتلي دي. ګورئ حفظ دا د قرآن شریف ګټور ده او ثواب لري او باید دوامداره تکرار شي تر څو هغه هیر نشي. د حفظ نه علاوه چې ته هر شی زده کوې، هغه کوشش وکړه چې ځان پې پوه کړي، مفهوم یې حاصل کې لاس ته راوړي، هغه به انشاءالله تا ته ګټور تمامېږي. که ته یو شی نن حفظ کې، سبا بیرته درنه هېرېږي بې معنا. نو همیشه لپاره چې کله تاسو یو څه زده کوئ، کوشش وکړئ چې مفهوم باندې ځان پوه کړئ او هغه بیا په خپلو الفاظو کې نورو خلکو ته ورسوئ او په ذهن کې یې کښېنوئ. بله خبره مهمه دا ده چې کله ستاسو زړه مطالعې ته، درس ته نو برابر درس مه وایئ. ووځئ د الله بندګانو، تفریح وکړئ، ورزش وکړئ. چې تاسو په دې نیت باندې تفریح کوئ، ورزش کوئ، والیبال کوئ، فوټبال کوئ، بل څه کوئ، په دې باندې به تا ته الله اجر درکړي، ځکه ستا نیت ښه ده. ته غواړې ځان پیاوړی کړي. سبحان الله، دا دین دومره یو ښایسته دین ده. کله چې ته ارګمی راباسې، بښنه غواړم، کله چې ته پرنجی کوې، نو انسان یو قسم ته څه احساسوي؟ تازگی احساسوي. په دې باندې وایي الله راضي کېږي. نو هر عمل چې ته د خپل تازگی په خاطر کې، د خپل پیاوړتیا په خاطر کې، هغه باندې تا ته الله اجر درکړي. نو کله چې موډ دې برابر نه و، طبیعت دې برابر نه و، راوځه د الله بنده، تفریح وکړه، چکر ووهه، ساعت دې تېر کړه، بنډارونه وکړه، خوشحاله کړه زړه. بېرته چې ته راځې، ستا زړه به په خپله درس زده کېږي، نو بیا به انشاءالله شروع کې ډېر ښه درس به دې زده کېږي. همدارنګه قدرمنه، یو څه دا چارمغز دي که نه، چارمغز دي، دا الله جل جلاله د دې ذهن یا مثلا د دې هغه په شکل کې پیدا کړي، د مغزو په شکل کې پیدا کړي. یعنې تا ته دا پیغام درکړي که چېرته ته دا چارمغز وخورې، الله جل جلاله به ستا ذهن ډېر قوي کړي، پیاوړی به کړي. دا طبي علاجونه دي دوستانو. له بادامو، له چارمغزو نه که الله درته وس درکوي، لږ لږ استفاده وکړه، انشاءالله په دې سره به ستا ذهن ډېر ښه کېږي او ډېر به پیاوړی کېږي. قدرمنه ځوانه، بله مهمه او آخري خبره دا ده چې ته کوشش وکړه خپل ځان وپېژنې چې د کومې لارې نه ته یو شی ښه زده کولی شي. بعضې خلک دي چې یو شی واوري، ډېر ښه زده کېږي، ماشاءالله، زر تر زره پې پوهېږي هم، بیا یې هېرېږي هم نه. زه په خپله باندې خپله تجربه در سره شریکه کړم. زه چې کله یو شی ولیکم، سبحان الله، دا زما په ذهن کې کېناست، بیا رانه هېرېږي نه. ډېر ښه واضح کولی هم شم، رانه ګډوډېږي هم نه. لیکل ما ته ډېر ګټور دي. بعضې خلک دي یو شی په خپله ووایي، بعضې خلک دي چې تکرار کی، بعضی خلک دي چې ویني ښه یادېږي، بعضی خلک دي چې واوري. یعنی یو انسان نه بل انسان ته پورې دا هغه تفاوت لري د علم زده کړه. نو ته خپل ځان ښه وپېژنه چې په کومه لار باندې ته یو شی ښه زده کولی شي. همغې لارې نه انشاءالله ګټه واخله. مناسب وخت انشاءالله د خپلې مطالعې لپاره، د زده کړې لپاره انتخاب کړه. الله جل جلاله به ستا ذهن ډېر پیاوړی کړي.
هم مادي اسباب په نظر کې ونیسه او هم معنوي. ان شاء الله الله جل جلاله به ستا په ژوند کې ترقي او کامیابی راولي. مینه او مننه.